الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الغيبة أشد عن الزنا وكما قال صلى الله عليه وآله وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد زمانہ سلسلے نقشبندی عالی سره محبت لرونکو او نسبت لرونکو دوستانو او د الله تبارک وتعالى په محبت کې د مختلفو محلونو او د مختلفو کورونو راغلو د الله عاشقانو الله تبارک وتعالى دې زموږ ستاسو ټولو په خپل کور کې د حاضري قبول او منظور فرمایي. الله تبارک وتعالى دې موږ تاسو ته همیشه لپاره بار بار د ذکر په مجالسو کې او د ذکر فکر او د اصلاح په مجالسو کې د حاضرۍ توفیق او سعادت نصیب کړي. آیت مبارکه تاسو په وړاندې تلاوت کو. الله تعالی فرمایي چې مؤمنانو اجتنبوا كثيرا من الظن، تاسو د بدګمانۍ نه ځان بچ وساتئ. په چا باندې بدګماني مه کوئ. په چا باندې بدګمان هغه په اسلام کې منع دی او حرام دی. نبی علیه السلام حدیث مبارک هم دی چې ظن المؤمنین خیره، په مؤمنانو باندې د خیر ګمان کوئ. د دې مثال داسې دی، مثلا یو سړی روان دی او ورسره یو زنانه ده روان دی، نو ته په هغه باندې دا ګمان مه کوه چې یاره دا څوک دی او څوک نه دی. ته وایې چې یا به یې بیبي وي، یا به یې مور وي، پوه شوې، یا به یې لور وي، یا به یې خور وي. نو دې ته ویل کېږي د خیر ګمان. هسې فضول باندې ګمانونه مه کوه چې یاره دا څوک ورسره روان دي. داسې یو مثال دی، نور داسې دنیا ډېر مثالونه کېدی شي. مسلمان بل مسلمان باندې ښه ګمان ساتي. ولا تجسسوا آیات مبارک کې 3 احکام راغلي دي. یو حکم دا دی چې تاسو په چا بدګماني مه کوئ. بل حکم دا دی چې د چا تجسس مه کوئ. تجسس دې ته وایي چې ته په پټه باندې غوږ کښېږدي چې چېرته دی څه وایي. 2 کسان ولاړ دي، ته ورته ډډې ته ودرېږئ چې دا دوی په خپله کې څه خبرې کوي. یا څوک ناست دي، ته ورته یو ځای کې ودرېږئ چې دا دوی په خپله کې څه خبرې کوي. یا د چا دروازې ته غوږ کښېږدي، یا د چا کور دیوال ته غوږ کښېږدي. دې ته تجسس وایي. دا هم حرام دی، دا به هم نه کوي. د چا تجسس او د چا د پټو خبرو ته به غوږ نه کښېږدي چې دوی په خپله کې څه وایي. او 3م حکم دا دی چې ولا یغتب بعضکم بعضا، تاسو د یو بل غیبت مه کوئ. یو بل پسې تاسو غیبت هغه مه کوئ. غیبت تشریح هم نبی علیه السلام په خپله په حدیث مبارک کې کړې ده. نبی علیه السلام فرمایي چې ته د یو مسلمان ورور پیشي شه، داسې خبره وکړي چې په مخامخ کې باندې هغه خفه کېږي. داسې چا پسې خبره کول چې ته ورپسې په مخامخ نه شي کولی، دې ته غیبت وایي. نو صحابو تپوس وکړو چې که دا خبره په هغه کې موجود وي او موږ یې ورپسې پیشي شا کوو. نبی علیه السلام فرمایي که دا عیب په هغه کې موجود دی او ته پیشي شا ورپسې کې، نو دا غیبت دی. او که په هغه کې نه وي ته ورپسې لګیا یې، دا خو بیا د غیبت نه غټه ګناه ده چې بهتان ورته ویلی کېږي. بهتان دې ته چا کې یو ګناه نی او ته په زور چې کوم دی نو په هغه باندې تړې، دې ته بهتان وایي. نو غیبت چې دی نو هغه ډېر نقصاني څیز دی. او زموږ ستاسو مجلسونه هغه همیشه دپاره غیبت باندې مزین کېږي. او عام خلک اوسه چې خواص هم چې دی نو غیبت کې مبتلا وي، چې د غیبت نه بلکل قطعا ځان وساتو. بلکل چې چا پسې خبره ونه کړو. زموږ اکابر به داسې وو چې هغوی به چا پسې ښه خبره هم شروع کړه، نو بس هغه ځای کې به ودرول چې بس ټیک ته مخکې به هغه تذکره د چا نه کوله. ځکه چا پسې چې بحث شروع شي نو که ښې خبرې هم کنه منځ کې پکې یو خبره داسې راځي چې هغه د عیب وي، چې یاره دا کار هم پکې شته دی، دا کار هم پکې شته دی. نو غیبت نه چې زموږ ستاسو مجلسونه هغه خالي شي. او حدیث مبارک کې راځي چې الغیبة اشد عن الزنا، غیبت چې دی دا د زنا نه سخته ګناه ده.
زنا دومره سخته ګناه نه ده سمه چې غیبت دی. علماو بیا د دې وجه لیکلې ده چې وجه دا ده چې یو کس زنا وکړه او د په صدق دل سره توبه وویستله او نو الله تعالی به دې معاف کړي، په دې توبه باندې به خدای پاک دې معاف کړي. خو غیبت داسې شی چې دا که ته ځان سره توبه وباسې، ډېر توبې ځان سره وباسې، په دې ته الله تعالی نه معاف کوي، تر څو چې د چا پسې ته خبره کړې ده او چا پسې دې سپکې خبرې کړي هغه نه به معافي غواړي، تر څو چې هغه نه معاف کړي الله تعالی دې نه معاف کوي. او آیت مبارک یو پسې فرمایي چې ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتموه، تاسو کې څوک دا خوښوي چې د خپل مړ ورور د مړ ورور غوښه وخوري، فکرهتموه دا خو تاسو هېڅ کوم نه خوښوئ، ټول به دا خبره نه خوښوئ، فکرهتموه تاسو ټول به دا خبره نه خوښه ګڼئ. نو غیبت مثال داسې دی لکه د مړ ورور غوښه خوړل، د مړي غوښه خوړل، دا د غیبت مثال دی. او حدیث مبارک کې دا هم راځي چې څوک چې د چا پسې غیبت کوي نو د خپلې نیکۍ هغه د بل مسلمان ورور ته ورکوي، د ده دا نیکۍ چې دی نو هغه د ده د عملنامې نه ختمېږي او د هغه په عملنامه کې لیکلی کېږي. نو الله دې موږ او تاسو د غیبت نه وساتي. غیبت چې دی دا د تکبر یو قسم دی. تکبر الله تعالی ته ډېر زیات ناخوښ دی. د غیبت مطلب دا دی چې ته تکبر کې ته ځان ښه ګڼې او هغه سپک ګڼې، چا پسې چې ته خبرې کوې نو ته ځان د هغه نه اوچت ګڼې او هغه د ځان نه سپک ګڼې، ځان پاک ګڼې او هغه عیبجن ګڼې، او ځان پاک ګڼې ځان نیک ګڼې او هغه ګناهګار ګڼې، ځکه بل پسې غیبت کوي. دا غیبت دا د تکبر یو قسم دی، بلکې دا عین تکبر دی چې ته خپل ځان اوچت ګڼې او بس سپک ګڼې. نو الله تعالی ته تکبر ډېر ناخوښ دی. چا چې تکبر کړی دی الله تعالی هغه ضایع کړي دی. تکبر عزازیل را خوار کرد، تکبر عزازیل را خوار کرد، بزندان لعنت گرفتار کرد. تکبر عزازیل خوار کو شیطان چې لوی علم ورسره لوی عابد ډېر لوی عبادت گزار دا شیطان. حدیث مبارک کې راځي په اوو ځمکو اوو اسمانونو کې یو لیش ځای تاسې پاتې نو چې هلته کې د سجده نه وکړې، دومره لوی عبادت گزار او عابد او ډېر لوی عالم و، علم ورسره دومره و چې د تمامو فرشتو استاد و، د ټولو فرشتو د استاد دومره لوی علم ورسره، او ډېر لوی عارف هم و، عرفان د الله تعالی ورته هم ډېر حاصل و، دومره معرفت ورته حاصل و چې په کائناتو کې لومړنۍ ګناه او لومړنۍ نافرماني ده وکړه چې الله پاک د حکم د سجدې نه انکار وکړو، لیکن په دغه وخت کې الله تعالی ذات جلال کې رالو او دته حکم وکړو چې وځه د جنت نه. په دې وخت کې هم دې پوهه دی چې الله تعالی ذات باندې غصه نه غالب کېږي. نو په دغه ټیم کې هم د الله نه سوال کوي چې رب انظرني الی یوم یبعثون، الله د جنت نه مې خو باسي خو قیامت پورې ماته ازادي راکړي. نو الله تعالی سوال قبول کړ، الله فرمایي چې فإنک من المنظرین الی یوم الوقت المعلوم، تر قیامت پورې به ته آزاد یې. نو په دغه ټیم کې الله د سوال قبول کړ، دته پته ده چې الله تعالی ذات باندې غصه نه غالب کېږي. معرفت د الله تعالی هم ورته حاصل دی، علم هم ورسره و، عبادت هم پکې و، عرفان هم پکې و، او عشق پکې نو، عین د عشق دا پکې نو. که چېرې په ده کې عشق وی نو چې څنګه د الله حکم شوی وی نو بس سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، فوراً به د سجده کوله که ده کې د الله تعالی د ذات عشق وی نو که ده کې عشق نو عشق دا ډېر لوی شی دی چې کله انسان کې د الله او د الله د رسول محبت انسان په زړه باندې هغه غالب شي نو بس دغه انسان ته هر نیک عمل آسان شي او هر ګناه به ورته داسې ښکاري لکه غر. دا ذکر دا مجلس چې موږ تاسو دلته راجمع کېږو دا زرګونه نه کوو بار بار، او ذکر جهري کوو ذکر خفي کوو، دې دپاره کوو چې موږ تاسو ته د الله او د الله د رسول محبت حاصل شي. چې کله الله او د الله رسول محبت زموږ ستاسو زړه ته ننوتو نو بس هر ګناه نه به الله موږ محفوظ ساتي انشاءالله، هر نیک عمل به الله موږ ته اسانوي، الله به موږ ته د نیک عمل لارې په خپله کولاوي انشاءالله، او د ګناه لارې به الله تعالی موږ ته بندې ساتي انشاءالله. چې کوم انسان نیکیو طرف ته زړه مایله دی، منځونه یې پابندۍ سره دي، د جمع سره دي، ذکر توفیق میلاویږي، د قرآن تلاوت توفیق میلاویږي، دغه انسان دې پوهه شي چې زه د الله محبوب بنده یم. او چې انسان روټین هغه ګډ وډ دی، قرآن تلاوت نه کوي، ذکر نه کوي، مونځ دغسې حال احوال دی، او کله کړی کله نه کړی، کله قضا کړی، دغه انسان دې په دې پوهه شي چې الله تعالی زما سره مینه نه ساتي، زه د الله مبغوض بنده یم. که الله زما سره محبت وي
ما ته د نیکو اعمالو توفیق ملاوي تاسو ټول چې دلته راغلي تاسو د الله محبت دی الله راوستي تاسو په خپل نه یې راغلي تاسو ټول الله راوستي الله دې همیشه تاسو خپل ذکر مجلس ته راولي الله دې همیشه مونږ تاسو سره محبت وکړي الله دې مونږ تاسو د غیبت نه وساتي چې کوشش وکړو ان شاء الله همیشه لپاره کوشش وکړو چې بس کوم ځای کې غیبت شروع کېږي چې هغه ځای نه پاسو موضوع بدلو او هغه کو چې لوست رسې نو په خپل باندې چې غیبت مه کوه غیبت نه دی پکار ماسخوتن ټیم کې ځان سره حساب کوو چې نن مې غیبت کړې او کنه مې نه کړې ان شاء الله ځان سره په خپل محاسبه وکړو نه قصد وکړو چې زه غیبت نه کوم ان شاء الله یو ګناه خو پرېږدو ان شاء الله چې غیبت پرېږدو بیا به الله نظر محفوظ ساتي بیا به الله تعالی ان شاء الله نور ګناهونو هم بچ کېدلو توفیق راکړي آهسته آهسته ان شاء الله کوشش کوو چې یو ګناه قصد ځان سره په ځان پابندي ولګو چې دا ګناه به زه نه کوم ان شاء الله الله تعالی به مو تاسو ته ټول ګناهونه ورځ داسې راشي چې چټکاره راکړي ټول ګناهونه به الله تعالی ان شاء الله محفوظ کړي الله تعالی دې زموږ او تاسو استقامت نصیب کړي الله دې زموږ او تاسو خپل محبت او خپل رضا نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله